وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى او کیری کی تا سوچ انصاف پونه کی په بارد یتیمانانو جنکو کی او د دې ایت په وضاحت کې د علماء وګدې خبرې دي مشهور تفسیر به ذکر کو سره مشهور وخت کم دی هغه د چې عائشه رضی الله عنها مشهور روایت ته وې د ایت هغه چې په بارک نازل شی او چې هغه به عربو کې د عادتو د پوخانه چې کله به یو سړی مړ شو او د هغه نه به یتیمه پاتې شو اوس یو کس دی دا یتیمه ساتي ده ځان سره یتیمه ده یتیمه خو لازم سرپرست یعنی څوک خو ساتي کې خو د دې یتیمې سره مال شتي دا داسې یتیمه ده چې څه دی ورسره مال دی ورسره او بدرنګه ده نوس پخپل او شرم نکاه نه کوي او بل له هم نور کې بل له ولي نور کې دغه چې مال تیزي او کچرته خيسته ده نو پخپل او شرم نکاه کوي خو بیا ول مہر پور نه ور کوي او بیا شرم د نکاه په دې کې چې دې سره سده مال دي د ظلم بروانو په عربو کې وو جاهلیت په دور کې خصوصا چې د یتیمه به دقه شان جوړند ساتلی که په خپله واده کړه نو هلته په مهر کې ورسره ظلم زیاتی کوي مال دې ټول قبضه کړو بل ته واده کوي نه او بدرنګه ده نو نه ورسره په خپله نکاح کوي نه بل ته په نکاح کوي او که د ده ورسره نکاح نه کیږي نو بچو ته یې نه په نکاح کوي اوس کېدی شي داسې یتیمه وي چې د ده ورسره نکاح نه کیږي نو د بچو سره کی نو بچو تم نه په نکاح کوي د ظلمونه برابر نو الله وی که یتیمانانو جنکو سره انصاف نشي کولی نو پری دی د یتیمانانی ها عامی چې کمی زنانه دي دی امت چې کمی خوخی د بوسر نکاح کوي کوي د بوسر دې ظلم نشي کړي کلم دې کنه ولي یتیمانان نه تپوس کی خپلوانی دی راضی به او چې دا غریب اوس دته په کور کې لوی شوی ده خو دته نهسته ده چې ده ورسره څه وکړو نو ځکه الله وایي وان خفتم الا تقسطوا في اليتامى او که یېرېږئ تاسو چې انصاف ونه کوئ په باره د یتیمانانو جنکو کې فانکحونو نکاح وکئ ما طاب لکم د هغې سره چې خوښي ستاسو من النساء د نورو زنانونه د عامو زنانونو چې بیا ستاسو کمې خوښې د هغوی سره نکاح وکړي مثنا مثنا دوه دوه وثلاث درې درې وربع او سلور سلور نو په دې کې بله مسله هغه ده چې شریعت نارینو له گنجایش ورکړی دی د یو نه د زیات ودونو کولو زیات نه زیات سلور دا خبره د قران نم ثابت تر او د حدیثونو نم ډیرو صحابه کرامو ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم امر کړي چې د سلور نه زیاتی خزي چې کمی دي هغه پرې دی الا پیغمبر نو پیغمبر خو پیغمبر دی بعض مسلې د پیغمبر د پاره سي دي خاص اوس یو سړی راولږي چې یاره نه پیغمبر یولس کړی دا څنګه او مونږ سلور هر خبره کې پیغمبر او امتی یو شان کېدی خو نه شي کنه ا پیغمبر دی زموریانې دي بل هغه د الله په حکم لګیا دی الله وته ویو کېدی شي په دې کې ډېره فایده ده د هغه دپاره د امت دپاره هر چې عام امتي دی نو سلور ودونو ورته څه دی اجازت دی فإن خفتم نو کچرت یریگی تاسو اللہ تعدلو چی انصاف بونا کی فواحدا نو یو خزوک بیا کافی دستاسو لپارا یوا نو دلتی اسو مسئلی یو مسئلا دی حکم تا پس پک نظر کتل او دی مسئلی تا
او یا دا ویل چې د شریعت د دې مسلې سره مې نه لګي نو دا کفر دی والعیاذ بالله. یا دویم دریم څلورم واده ته ظلم ویل دا اعتراض دی د الله په حکم باندې. سړی چې زنانو خو بدې شي نو یاده کوي د زنانو ګورې د الله د حکم بدې نه شي. زنانه داسې نه وایي چې زموږ د الله د خبرې سره نه لګي، خو دا د هغوی طبیعت دی چې د بنې سره نه لګي. دا جدا مسله ده. هغوی داسې نه وایي چې زموږ د الله د شریعت سره نه لګي، لکه دا بعض بېدینه چې کینی که نه، نو څنګه ظلم نه دی یاره؟ ځان به داسې اسې هوښیار به د ځان نه جوړ کړي. ظلم نه دی، دا اعتراض کوونکی دی په الله باندې. او تعجب سړي له اله ورشي اوس که ښځه دویم درېیم څلورم واده کې بس کوي نو غریبه خو خپل ځان غم یې اخیستی ده، د څه غم راغستی دی دې سړي؟ د څه غم راغستی دی چې دی په دې موضوع اعتراض کوي دی دویم درېیم څلورم باندې؟ ښځه که څه وایي جو غریب سره خپل غم دی، نو دې سره د څه غم دی؟ وایي چې د ښځو حقوق، موږ وایي د ښځو حقوق چې شریعت څومره ورکړي دومره هیچا نه دي ورکړي. دویمه د الله دا فیصله عین عدل دی. دوه درې څلور کول د بالکل عدل او انصاف دی. وجه هغه دا ده چې د سړي شهوت او طاقت د شهوت دا د زنانه هغې نه زیات دی، نو دته ضرورت دی د یوې نه زیاتو ته. دویمه سړي جهادونه کوي، مزدوریانی کوي، مسافریانی کوي، نو دوی په نسبت د زنانو ډیر مري. اسې زنانه ډیر کم سړي په غوږو لګوي پلانې مړه دی. اکثر څوک مري سړي، یعنی که سړی سوچو کې دی نږدې وخت کې ډېر وخته پورې به اورېدلي هم نه چې څوک مړه ده. او د سړي په مخه چې دی خبر راځي پلانې مړ شو پلان، او ځوانان ځوانان مري، نو ښځې پاتې کېږي کورونو کې. نو چې کله د امت د نارینه دوه درې څلورو کې، نو دا زنانه په کورونو کې پاتې شي، پاتې به نه شي. څومره ناستې دي په کورونو کې؟ ځه حقیقت دی که نه دی؟ که نه دي نشتي. ښه ناستې دي، هغه په کوم ناستې دي چې وخت به اورېدلی څوک یې غواړي؟ نه پښتنو کې خو بله دام دی که نه، که چېرته د جنۍ عمر لږ بره شي یو بس وي بیا دا ختم، نو بیا ناستې. نو طلاقه شوي به بیا غریبه څوک وایي؟ چې عمر یې لږ ډېر شوی دی پاتې شوی دا، نو طلاقه شوي غریبه به څوک وایي؟ یا چې خاوند یې مړ شوی دا غریبه به څوک وایي؟ نو مشکل بیا په هغه بل طرف کې هم دی، نو هغوی هم نه ورکوي که نه. څه اوبه خړې دي او څه میان ړندې دي، نو که اوس څوک اراده مو کړي چې دویم درېیم کوم، نو هلته هغه یاران وایي موږ په دویمه لور نه ورکوو، او موږ په درېیمه نه ورکوو، موږ په څلورمه نه ورکوو. نو کوتاهي هر طرف ته ده، کوتاهي دا هر طرف ته ده. نو درېیمه ده، ښځه د سړي حاجت چې یو ښځې هغه نشي پوره کولی. اوس که څوک هسې زور زبردستي کوي او سینه زوري کوي ما سره، ما ته وایي چې نه پوره کولی شي، نه دا هغه خپل دغه دی. خو نور عام قانون دا دی چې یو ښځه د سړي حاجت نشي پوره کولی. ولې؟ ګوره، دا ښځه عمر له یوازې نه د دې بچي پیدا شي، نو د دې چې بچي پیدا شي دا د بچو سره مصروفه شي، او دومره مصروفه شي چې خاوند له هغه توجه نشي ورکولی کومه چې به مخکې ورکوله. که نه داسې نه یوه. نو دویمه په دې باندې قسمه قسم حالات راځي، د میاشتې بیماري، سلویښتي د پلار که راځي بیماره شي په دې باندې. یو پیر ما دې ملګرو ته پتن چې کوم کال دوره ما ورته پوره حساب پرې کړی په دې باندې چې په کال کې یوه ښځه دا تقریبا د خاوند سره داسې څلور میاشتې به تېروي یا پنځه. موږ پوره حساب کړو چې هر میاشت کې مثال کې
واته ورځې د بیماری شي او بیا په کې مثال کې شي په کال په ټول کال کې دا مونږ کم سے کم حساب کړو په ټول کال کې میاشو ولې چې دا د پلار کړه تلی رضا هلکه ډېر شي اخترونو کې څو ورځې هلته یو بیا چې په کې غم او خادیره شي بیا څومره ښه په کال کې یو میاشت دا مونږ کم سے کم مونږ ویلي چې طبیعت یې ښه نه دی او بیماره ده او په دې کې که بچی وشو څلوېښت ورځې څلوېښتې دا شو څلور پنځه میاشتې شپږ پاتې شوې دی خاوند نو یو ښځه د خاوند حاجت نشي پوره کولی ځکه الله سبحانه وتعالی د دې اجازت ورکړی دی.